د بخون کې خدای پنامه سلام نن شند د زمري شپږشتمه او د اگست ولسمه نیټه ده. په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکی د سولې په اړه د شویو خبرو د روښانه کولو لپاره له امریکې د افغان حکومت غوښتنه. تر راتلونکو دوو ورځو پورې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې د لاسلیک شونتیا. د جمهوریت نظام د منلو په صورت کې له طالبانو سره هوکړې ته د افغان حکومت چمتووالی. د افغان حکومت لخوا د سوداګرو په ګواښلو نیوکې. او د حوثي جنګیالیو د بی پیلوټ الوتکې لخوا د سعودي عربستان پر نفتي تاسیساتو برید. زه نورمال رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. د دولت جوړوونکې ټاکنیزې ډلې مشر وایي که طالبان غواړي د جمهوریت تر چوکاټ لاندې راشي او ټاکنې ومني، دی چمتو دی چې له دوی سره هوکړه وکړي. ولسمشر غني زیاتوي چې طالبان د افغانستان د راتلونکي لپاره هیڅ ډول طرحه نه لري او ټینګار کوي چې افغانستان شاتګ نه کوي. محمد اشرف غنی نن د خپلو ټاکنیزو منډترلو په لړ کې وویل په هیواد کې د سل کلن ناورین د پای لپاره دلته راغلی دی او که چیرې طالبان د جمهوریت په چوکاټ کې راشي دوی به ورسره هوکړه وکړي. ما میخواهیم به طرف روشنایی بریم، میخواهیم ختم بورانه را بیاریم، میخواهیم در چارچوب جمهوری اسلامی بیان هزار دفعه میتونیم امرشان موافقه کنیم، اما بالاخره باید انتخابات قبول کنن. اگر چند سال مرحله گذر باشه درست است، اما ای که دائمی به یک فرمول خشک بیاین که از خاطر چند روز کل آینده نسل آینده را تباه کنیم، او غیر ممکن است. ای دگرایش هم از روشنایی میترسن، اینا هم از نور میترسن، اینا هم از ملت میترسن. ما و شما باید زیر فضای تبلیغاتی قرار نگیریم. په داسې حال کې چې د نوماندانو ترمنځ د تلې په شپږمه نیټه د ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو په اړه هیله مندي کمه شوې ده، خو ښاغلی غني په دې مراسمو کې یو ځل بیا ډاډ ورکوي چې ټاکنې به په ټاکلي وخت ترسره شي. کل تر شو نه اول لیسته که بگن انتخابات نمیشه. او بیدر پسان میگفتین او خواهر میگفتی که پیسه نداری، اون 90 میلیون دلار دادیم تا اگر دگام کار داری دگه پیسه را میتم. از صد سرکده ای ضرور تر است. د ټاکنیزو منډو ترلو له پیل څخه شل ورځې تیریږي، خو دغه کمپاینونه تر دې مهاله پیکه دي او شنونکي په دې باور دي چې له طالبانو سره د سولې خبرو اترو د پرمختګ له امله به د ولسمشرۍ ټاکنې په ټاکلي وخت ترسره نشي. د امریکې ولسمشر د یاد هیواد له لوړپوړو چارواکو سره تر لیدنې وروسته په خپل ټویټر کې لیکلي دواړه لوري د ښې معاملې غوښتونکي دي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت په خبرپاڼه کې ویل شوي نور په افغانستان نور د افغانستان له خاورې امریکې او متحدینو ته یې ګواښ متوجه نه وي، خو افغان حکومت له امریکې غواړي چې د دې ناسې جزئیات له دوی سره شریک کړي. د افغانستان سوله او د امریکایي سیاستوالو بیلابیل دریځونه. پرون د امریکې ولسمشر د ملي امنیت شورا سلاکار د بهرنیو چارو وزیر زلمی خلیلزاد او د امریکې پوځ لوی درستیز د افغانستان د سولې پروسې په اړه ناسته درلوده، هغه ناسته چې وروسته له هغې د امریکې ولسمشر په خپل ټویټر کې داسې لیکلي دي. د افغانستان په اړه یوه ښه غونډه ترسره شوه. د جګړې په مقابل لوري کې ډیری وګړي او موږ غواړو که امکان ولري یوې هوکړې ته ورسیږو. طبیعتا هر نوع توافقنامه که با طالبان صورت بگیره میتونه به نفع امریکا ارزیابی شود، ولی اگر بحث دموکراسی باشه، آزادی بیان باشه، مسائلی که در قانون اساسی آمده و در 18 سال گذشته در افغانستان به خاطر از امریکا یا قربانی دادن و ما هم دادیم، طبیعتا باید نگرانی ها وجود داشته باشه. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت له دې ناستې وروسته په یوه خبرپاڼه کې ویلي دي تر دې وروسته به د افغانستان خاوره د امریکې او ملګرو هیوادونو پر وړاندې ونه کارول شي او افغانان باید یو بل تر څنګ سولې ته د رسیدو لپاره هڅې وکړي. شاید د یې قسمت تشویش خلق شده باشه برای بعض سناتورا که طالب که خودش یک گروه چطور میتونه که دیگه گروه ها را زیر کنترل بگیره. خو ځینې نور امریکایي سیاستوال له طالبانو سره د سولې هوکړې لاسلیک ته اندېښمن دي. هیله من یم چې ولسمشر او د نوموړي ټیم به افغانستان کې د سخت دریځو اسلام پالو د ګواښونو په اړه یو تلپاتې او مناسب تصمیم ونیسي او د پخواني ولسمشر باراک اوباما له تېروتنې به درس واخلي، ځکه چې یوه بده او نامناسبه هوکړه به ترهګر په ټوله نړۍ کې پیاوړي او زړه ورکړي.
خو افغان حکومت هم د امریکای ولسمشر او د بهرنۍ چارو وزارت د خبرو پاړه داسي وای. برای مردم افغانستان و حکومت افغانستان نتیجه مثبت چند مورد میتونه باشه. اولی که هر تفاهم که صورت میگیره با طرف طالبا نتیجهش باید آتش بس باشه، نتیجهش باید قطع خشونت باشه. لده ټول سره سره ویل کیږي د زمری په 28مه بعد امریکای او طالبان ترمن د سولې هوکړه لاسټیک شي او په پام کې ده وروسته له هغې بعد د سولې بین الافغاني خبرې اترې هم پیل شي. تر راتلونکو دوو ورځو پورې به د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شي. ځینې مخکینی طالب چارواکي وایي د هوکړې متن وروستی شوی او د اسلامي او سیمې هیوادونو د استازو په شتون کې به لاسلیک شي. خو د ولسمشر ویاند وایي د دې هوکړې متن تر اوسه وروستی شوی نه دی. د امریکای او طالبان ترمن د سولې هوکړې لاسلیک لپاره معکوسه شمیرنه د طالبانو او امریکای ترمن د سولې خبراترو د اتم پړاو له پای وروسته د طالبانو ځینې نږدې کسان ادعا کوي چې تر دوو راتلونکو ورځو پورې به د امریکای او طالبان ترمن د سولې هوکړه لاسلیک شي. 28 اسد قرار است چې کار صورت بگیره. امضا شوه توافقنامه در حضور نماینده های جامعه جهانی، سازمان ملل متحد و بسیاری از کشورهای تاکنون رقما در نبودن، حالا اونا در برابر یک تحول بزرگ قرار گرفتن. همه چیز با پایان رسید. اما تا مشکل آمریکایی ها دیگه با طالبان نیست، به خاطر که قرارداد نهایی شده. مشکل در اینجا است که آقای اشرف غنی مخالفت. خو ولسمشر معنی وایي چې تر دې مهاره د هوکړې متن وروستی شوی نه دی او په دومره بیړه به دغه هوکړه لاسلیک نشي. در قسمت توافقنامه صلح که نهایی میشه و کدام تاریخ، شما در جریان هستین که هنوز مذاکراتشان ادامه داره. تا به حال تفاهمنامه نهایی نشده. از این رو زمانشان مشخص نیست که کی به امضا میرسه. د ولسمشر معنی وایند د امریکای او طالبان ترمن د هوکړې له لاسلیک وروسته د امریکای او افغان دولت ترمن په ورته وخت کې او په جلا ډول د هوکړې د لاسلیک خبره کوي چې عمده برخه یې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر څرنګوالي د ژمنې تازه کول دي. هدف اساسي و اعلامیه هم هیست که ایالات متحده امریکا و کشورهای غرب یک تجدید تعهد میکنن برای مردم افغانستان که در برابر آوازه ها و نگرانی هایی که مطرح میشه که گویا این تفاهمنامه یا هر تفاهمنامه که امریکا با طالبا به امضا میرسانه نتیجهش خروج است و یا ترک افغانستان است، این اونا میخواین که وضاحت بتن که این چنین نیست. دغه ټول په داسې حال کې مطرح کیږي چې پرون د طالبانو د مشر ملا هبت الله ورور په کوټه کې ووژل شو او د دې ډلې یوې سرچینې رسنیو ته ویلي دي د طالبانو سیاسي دفتر د یو شمیر هغو طالبانو لومړړ امریکې ته سپارلی دی چې د سولې پروسې سره مخالف دي چې باید له منځه یې وړل شي. خو د طالبانو ځینې پخواني غړي دا ډول هوکړه په کلکه ردوي. او هغه طالبان چې په قطر کې ناست دي هغه زما په فکر باندې معاملهګر خلک نه دي چې هغه یو داسې معامله وکړي چې هغه د اسلامي چوکاټه څخه لري، د افغاني عنانیت څخه لري چې معامله وي دا نشي کولی. نو په دې بنا باندې زه خپله دغه خبره چې تا وکړله دا خبره په واقعیت باندې بنا نه بولم. دا د صلح یا د مذاکراتو د دښمنانو کار دی چې دا خبره کوي، دا خبره په واقعیت بنا نه ده. له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل له ترهګرو ډلو سره د مبارزې څرنګوالی اوربند او د بین الافغاني خبرو اترو پیل د امریکای او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اترو د اتم پړاو پایله وه. د امریکای او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو کې پام ګواښمن دی. د مشانو جرګې یو شمېر غړي او میرمنې وایي افغانان د امریکای او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو له څرنګوالي بې خبره دي او دغه مسله د اندېښنې وړ ده. په دې ورځو کې ډېرې خبرې اترې د افغانستان د سولې خبرو اترو د څرنګوالي په اړه مطرح کیږي، لکه څنګه چې د مشرانو جرګې غړي د امریکای او طالبانو ترمنځ د افغانستان د سولې خبرو اترو په پروسه کې ګونګوالی خطرناک بولي. قابل نگرانی است، خطرناک است و ای شاید زیاد چانازنی ها باز امریکا به منافع خود و پاکستان به منافع خود و طالبان به منافع خود باشه، بینن سلی که دولت افغانستان در سم نداشته باشه و مردم افغانستان در جریان نباشه. اینجا یک معامله صورت میگیره که در آخر به نفع افغانستان نمی باشه. په همدې حال کې د افغان ښځو شبکه هم دلته په یوه ناسته کې د افغانستان د سولې لپاره د امریکې د ځانګړي استازي او طالبانو ترمنځ د سولې په خبرو اترو نیوکه کوي.
چون که مردم افغانستان اصلا خبر ندارن که اینا درباره چی صلح میکنن، چی رقم صلح میکنن، این صلح معنایش چیست، چی را دست میتن، چی را به دست میارن، اصلا خبر ندارن. نشست دوها مطلق فرق میکرد، یک نشست نبود که تمام موضوعات مذاکرات، تمام موضوعات صلح در اونجا روی میز گذاشته میشد. د دې ترڅنګ د سولې په اړه د افغان حکومت د مشرانو په خبرو کې تناقض هم له نیوکو سره مخ شوی دی. اجماع سیاسي در بین سیاسیون افغانستان است برای اینکه برای از نو رقابت انتخاباتیشان باید اولویت نداشته باشه، اولویت منافع ملی افغانستان است که باید کلشان به یک خط استادشان تا بتونن که بهتر دفاع کنه از آینده افغانستان و ثبات افغانستان. دغه ټول په داسې حال کې مطرح کیږي چې پرون د امریکې ولسمشر ډونالډ ټرمپ د خپل هیواد د لوړپوړو امنیتي چارواکو سره لیده کاته کړي او له طالبانو سره د افغان دولت د سولې پروګرام په اړه خبرې اترې کړي. هرات کې کابو نوي کسان د کانګو ناروغۍ په تبې اخته شوي. د هرات د سیمه ییز روغتون ډاکټران وایي په دې ناروغۍ ډیری اخته کسان مال لرونکي او قصابان دي. بلخوا یو شمېر ناروغان وایي د دوی ناروغي د دې لامل شوي چې د دوی ناغړي د دې لامل شوي چې په دې ناروغۍ اخته شي. په ټول افغانستان کې ډیر کسان په هرات ولایت کې د کانګو تبې په ناروغۍ اخته شوي دي. د هرات په دولتي روغتون کې ډاکټران وایي د روان کال له پیل راهیسې تر دې مهاله 94 تنه د کانګو په ناروغۍ اخته شوي چې له دې ډلې ځینې اووه تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د ډاکټرانو په وینا هغه کسان چې په دې ناروغۍ اخته دي د کنې د چیچلو او یا له ککړې وینې سره د تماس له لارې په دې ناروغۍ اخته شوي دي. کنه در وجود حیوان ګاو یا ګوسفند میباشه، خونه از هورمونتن آلوده میکنه و گوشت از اول آلوده میکنه، باز وقتی که انسان امو حیوان ذبح میکنه و گوشت از اول توتا توتا و ریزه ریزه میکنه، باز انسان توسط امو گوشت مونتان و یا خون آلوده امو خود حیوان ذبح شده باز مصابه مریضی میشه. هغه کسان چې په دې ناروغۍ اخته کیږي باید لس ورځې مخکې تر درملنې لاندې ونیول شي. د هرات ځینې اوسیدونکي چې په قصابۍ او یا مالدارۍ بوخت دي او د دې ناروغۍ د امنی ټکو د نه مراعتولو له امله په دې ناروغۍ اخته شوي دي او اوس مهال د ډاکټرانو تر درملنې لاندې دي. ماشومان هم د دې ناروغۍ له شره په امان کې نه دي. مه ګوسپند کوشتم د بعد چند روزې باز تولرزه مرګیری بیاردم شهر به سر اید ما گوه داریم همی جمع میکنم علف میارم بزیده کنم بیگ روز دیدم خیلی سردردم تاون دارم مریش ما آشپز بودم گوشت رزده میکردم بعد یه دم آلم بعد شد رفتم دکتر دعا گرفتم رفتم خونه بعد خونه که رفتم دعا رو خوردم از بینیم خون سر کرد بعد آمادم بعد به شفا خونه تشریف دکتر صاحبا. د هرات د عامې روغتیا ریاست مسؤولین وایي د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره هغوی وړاندیزونه لري و امسال ما متوقعیم به دلیل ترسالی و رشد بیش از حد دکنه ها تا حدود 200 مریض داشته باشیم، ولی اگر مردم ما تدابیر وقایوی و پیشگیری رعایت بکنند ما مطمئنیم که میزان کاهش پیدا میکنه. د هرات د مرکزی روغتون د شمیرو پر بنسټ په تیر کال کې شاوخوا 150 تنه په کانګو ناروغۍ اخته شوي وو چې له دې ډلې ځینې 14 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی. ملي موزیم د افغانستان خپلواکۍ د سلمې کلیزې په ویاړ د غازي امان الله خان د واکمنۍ په مهال د لرغونو آثارو نندارتون پرانیست. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت مسؤولان د دې نندارتون موخه هیواد کې د شته قومونو ترمنځ یووالی او پیوستون بولي. د هیواد د خپلواکۍ سلمه کالیزه د ملي موزیم د جوړېدو له سلمې کالیز سره برابره ده. په ملي موزیم کې د خپلواکۍ د سلمې کالیز څخه د اماني دورې د لرغونو آثارو د نندارتون په پرانست سره لمانځنه وکړه. په دې نندارتون کې هغه آثار نندارې ته وړاندې شوي دي چې د غازي امان الله خان د سلطنت پر مهال دود و. دغه هغه قلم دی چې د غازي امان الله خان پلار نوموړي ته د ډالۍ په توګه ورکړی و او د دې قلم پر مټ د غازي امان الله خان او انګلیس ترمنځ د خپلواکۍ هوکړه لاسلیک شوه. په دې ناسته کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت مسؤولین خپلواکي د افغان قومونو ترمنځ د یووالي او ورورولۍ پیلامه بولي. غیر انسجامی که از نگاه فکری در بین مردم ما وجود داره ایره توسط زمی ابتکارای خردوریزه یک جا کرده و بتانیم که همه ما نگهبانا و همه ما کسایی که وطن خود خود ما نگاه بکنیم اقدام بکنیم و هدف از آن به تصویر کشیدن کارنامه های دوره درخشان امان الله خان
و تلاش های مبارزین بر حق کشور تحت قیادت آن اعلی حضرت جهت حصول استقلال کشور می باشد. د دې نندارتون ترڅنګ د افغانستان د ملي موزیم مسؤلین د سرچینو او امکاناتو نشتوالی د دې موزیم پر وړاندې بنسټیزې ننګونې بولي. دوارستان با اختصاص دو منزل قصر دالمان به موزیم ملی طوری که جلالت مآب رئیس جمهور کشور وعده سپردند یک قسمت مشکلات موزیم ملی رفع کردید. ویل کېږي د افغانستان د خپلواکۍ له سلمې کلیز څخه چې د غازي امان الله خان په دوره کې اعلام شوه هر کال د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې لمانځنه کیږي، خو ویل کېږي چې د سږني کال جشن د تیرو کلونو په پرتله په شاندارو مراسمو سره لمانځل کیږي. افغانانو د خپلواکۍ لپاره ډېرې قربانۍ ورکړي او باید له دې ورځې په ځانګړې ډول لمانځنه وشي. یو شمېر هیوادوال چې د خپلواکۍ ورځې د لمانځنې په ویاړ تفریح ځایونو ته راغلي وایي وسلوال مخالفین باید له جګړو لاس په سر شي او هیواد کې د سولې ټینګښت لپاره هڅه وکړي. د افغانستان د خپلواکۍ د سلمې کلیزې د لمانځنې په لړ کې دلته راغلي دي څو په خوشحالۍ او نڅا سره د خپلواکۍ ورځ ولمانځي. بخاطر صدومین استقلال افغانستان آمدیم و می خواهیم که چند وقت یک چند لحظه خود خوش بگذارن و استقلال افغانستان را تجلیل کنم. ولسی جشن جوړ کړی دی چې ډیر خلک ولسونه ورته راغلی، تقریبا په زرګونو خلک راغلی دي د دغه جشن د المنځلو دپاره. نو دا اصلي مکلیزه دی او د اسلامي کلیزه دپاره ټول ولایتونه زیات او د ټول کابل خلک راغلی دي نن ورځ. په دې تفریحي ځای کې د افغان وګړو د خوښۍ تر څنګ حکومتي چارواکي هم راغلي دي څو د خپلواکۍ له ورځې لمانځنه وکړي. افغانان د دې ورځې ډېر تږي دي او دا ورځ په د افغانانو په مېړانه او په ننګونو ګټل شوی دی. دا د ویړونو ډکه ورځ دی او ډېره په خوشحالۍ سره باید ولمانځل شي. موږ په غوغه کوو طالبانو ورونه چې موږ ورونه یو د خدای په خاطر راشو د خپلو ورونو د خپلو خویندو ارمانونه سرته ورسوئ. دې ته موږ ډېر په خوشحالۍ راغلي یو، په مینه محبت راغلي یو، الله پاک د سوله راولي. سل کاله مخکې د هیواد پخوانی پادشاه غازی امان الله خان د افغان ازادي غوښتونکو په همکارۍ او ملاتړ د وخت برټانیې د استعماري امپراتورۍ پر وړاندې په پاڅون لاس پورې کړ او د 1299 هجري لمریز کال د زمري په 28مه د هیواد خپلواکي ترلاسه کړه. کابل کې د هنري اثارو نندارتون پرانیستل شو. دغه نندارتون چې د کابل پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځی د محصلانو لخوا جوړ شوی، موخه یې دا ده چې ښځې په ناسم امنیتي حالاتو کې هم کولی شي مبارزه وکړي او ستر کارونه ترسره کړي. د نندارتون ګډونوال له افغان حکومت غواړي چې له دغه ډول نندارتونونو د ملاتړ وکړي. هدف از این که این نمایشگاه برگزار شده ای بود که یک انگیزه باشه برای دیگه دخترها، برای دیگه کسایی که چنین استعدادهایی دارن میتونن توانایی خیلی خوبی داشته باشن و اونا رو به نمایش بگذارن. کسی که این کارا رو به نمایش گذاشته بودم دنبال ازی بود که توسط رنگ ها و توسط ای که بر هر طرحش یک نام مشخص گذاشته بود و توسط اونم تانسته بود که حسای خوب را بر مخاطبینش منتقل بکنه. امروز من از این نمایشگاه که بازدید کردم در کل بسیار یک چیز خوبی بود. اقتصادی خبرونه تر زند وروسته. اقتصادی خبرونو ته مو هرکلی کوم. د خصوصي برخې غړي وایي افغان حکومت د سوداګرو د امنیت ساتنې پر ځای دوی ګواښي. د دوی په خبره اوس مهال لسګونه سوداګر له هیڅ ډول معتبر سند پرته د افغان حکومت لخوا تر پوښتنو ګرویګنو لاندې دي. دا په داسې حال کې ده چې درې میاشتې وړاندې د حاجي دلاور په نوم یو کس چې ځان یې سوداګر بللو له ترهګرو سره د اړیکې په تور د پولیسو لخوا ونیول شو. وروسته له هغې چې حاجي دلاور چې ځان سوداګر بولي د کورنیو چارو وزارت لخوا د جعلي نمبر پلیټونو پاکستانی پیژند پاڼې پاکستانی کلدارو له ترهګرو ډلو سره د همکارۍ او د وسلو د لیږ په تور نیول شوی و د باګرام په بندخونه او ملي امنیت په پنځم ریاست کې د څلور اویا ورځو له تېرولو وروسته د لوی څارنوالۍ لخوا خوشې شو. اوس نوموړی د خپل حیثیت د اعاده کېدو غوښتنه کوي. ځینې سوداګر وایي اوس مهال یو شمېر نور سوداګر هم د افغان حکومت لخوا له کوم سند پرته تر څارنې لاندې دي. هغوی افغان حکومت د سوداګرو په ګواښلو تورنوي. خپل څه د حکومت نه غواړو، زموږ د محکمه او څارنوالۍ نه دا څه غواړو چې زموږ موضوع تعقیب شي. یو ملي تاجر یا ملي پانګول یا یو افغان هغه بېګناه ځي هلته بندي کېږي، د هغه حیثیت مد نظر نه نیول کېږي. هغه یو څو ورځې باغې باندې چې تېرې شي بیرته
چې څه ګناه ونه لري، څه ثبوت پې ثابت نه شي، هغه بیرته راخوشي کیږي. فقط که د ریاست جمهوري زړه وغوښتې، هغه څوک به نیول کیږي، بندي کیږي به، که زړه وغوښتې هغه به ایله کول کیږي. له دې سره سره چې د کورنیو چارو وزارت د رسنیو پر وړاندې په دې اړه څه نه وایي، خو ټینګار کوي چې هغوی حاجي دلاور د وسلو د لیږد او جعلي اسنادو په تور نیولی وو او عدلي او قضایي ادارو ته یې سپارلی وو. هغه موضوع چې لوی څارنوالۍ په اړه ځواب نه دی ورکړی. دای مربوط شریک بسازن، نهادهای عدلی و قضایی است، شکایتشان بررسی میشه. طبعا در روشنی از او موارد باید به موضوعات کنها پرداختن حکومت افغانستان بپردازن. په همدې حال کې د خصوصي برخې غړي مني چې د هېواد ځینې سوداګر د سوداګرو د موقف څخه په ګټه اخیستنې سره غیر قانوني کارونه چې په هغې کې په ناقانونه توګه د وسلو لیږد هم شامل دی ترسره کوي. او کسایی که فرضاً به مافیا دست داره، به تجارت غیر قانوني دست داره، به مخالفین یا به خرابی دولت، به خرابی ملت، به خرابی وطن دست داره، او مجرم است و به هیچ صورت ما به پیش مردم باید چیز باشه که ما از او دفاع نمی کنیم. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي د افغانستان د اړتیا وړ توکو ډېره برخه د سوداګرو تر نامه لاندې د هغو کسانو لخوا په قاچاقي ډول د کیفیت د ازمایلو او د مالیې له ورکړې پرته هېواد ته راوړل کېږي. د نورستان اوسیدونکي د دې ولایت د لویې لارې د خرابوالي له امله سر ټکوي. دوی وایي د غلار له کونړه تر نورستانه پورې خرابه ده او په دې لار کې مسافرین په سختۍ سره مزل کوي. د کونړ نورستان لویه لاره چې خامه او ویجاړه ده، په دې سړک هر کال د وګړو تګ راتګ، ټرافیکي پیښې او مرګ ژوبله هم لري. د دې تر څنګ د دوه ساعتونو لار په څلورو ساعتونو کې وهل کېږي. دومره تغییر راغلی دی، سړک غړې ته رسېدلی دی. جلبت موږ دې ځای نه جلبت ته لاړو، یو ساعت کې جلبت ته رسېږي. ماشاءالله د نورو ولایتونو نه خو امن دی، ډېر امنیت شته دی کې باید نور مؤسسات هم راشي، حکومت هم راشي، خیر سره کم جوړ کی، خه پاخه سرک جوړ کی، کم چې دین نور مؤسسات هم راشي، یا زراعت بخش کی، یا نور بخشونه کی، نور کارونه مو کې مونږ ته. د نورستان چارواکي وایي د اویا میلیونو افغانیو په لګښت سره د دې سړک د اوارولو چارې پیل کړي دي او د چارو له ترسره کېدو وروسته به دغه سړک قیر هم شي. مجموعا دغه سړک باندې تقریبا 50 میلیون افغانۍ مصرف شوي دي، سیله کونړ ساحل نه نیولی تر اشتیوی پوری امتداد لري. اخري لار چې تاسو ولید دا شل میلیون افغانۍ دی چې په دې کې شل تر 25 پورې واشونه یا سیلبر دي. د اوبو د مخنیوي سړک د تخریب باعثونه ګرځي، هغه نقطې چې اوبو راځي. د نورستان والی په تیرو څلورو کلونو کې د دې ولایت د پراختیا خبره کړې او د پراختیایي پروژو د چارو خوښ کاری. په تیرو څلورو کلونو کې وتوانېدو چې د 200 کیلومترو نه زیات کلیوالي سړکونه جوړ کړو، چې دا د نورستان په تاریخ کې یو ښه انکشاف دی. اگر که د کلي خلکو ضرورتونه لا نه دي رفع شوي، خو زه فکر کوم چې د سړکونو په بخش کې تر 50% پورې کلیوالي سړکونه جوړ شوي دي. په همدې حال کې د نورستان اوسیدونکي د دې سړک د اوارولو له چارو هرکلی کړی او د چارو د ګړندي کېدو غوښتنه کوي. نړیوال خبرونه هم لرو، خو تر هغه مخکې اوس هم تا نړیوال خبرونه. په حوثی جنګیالیو پورې اړوند بی پیلوټ الوتکې نن د سعودي عربستان پر نفتي تاسیساتو برید کړی. د راپورونو له مخې حوثی جنګیالیو ویلي په شیبه سیمه کې د نفتي توکو پر یوې تصفیه خونې او زیرمتون برید کړی. دغه نفتي تاسیسات چې د ارمکو په نوم امریکایي شرکت تر څارنې لاندې فعالیت کوي، د سعودي عربستان په ختیځ کې پروت دی. تر اوسه سعودي عربستان په دې تړاو غبرګون نه دی ښودلی. د سویلي کوریا دفاع وزارت ویلي چې شمالي کوریا یو ځل بیا دوه لنډ واټن ویشتونکي توغندي ازمویلي دي. د راپورونو له مخې شمالي کوریا تیره ورځ دغه توغندي د یاد هیواد په ختیځ کې له یوې اډې توغولی دي. د شمالي کوریا رسمي سرچینو راپور ورکړی چې د یاد هیواد مشر کیم جونګ اون له نږدې توغندیو په توغولو څارنه کړي.
چین پر تایوان د امریکې لخوا د اف 14 جیټ الوتکو خرڅلاو غندلې او د لغوه کېدو غوښتنه کړي. د راپورونو له مخې امریکې له تایوان سره د 2 میلیارد ډالرو په ارزښت د دغو الوتکو تړون لاسلیک کړی. دا په تیرو 2 لسیزو کې د دواړو لورو ترمنځ ستر تسلیحاتي تړون بلل کیږي. چین تر دې وړاندې هم ګواښ کړی و چې پر تایوان د وسلو پورل د سیمې ټکاو ته زیان رسوي. د اوکراین د سویل په یوه هوټل کې د اور لګیدنې له امله لږ تر لږه 8 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. د راپورونو له مخې دغه اور لګیدنه تیره شپه ناوخته پیل شوه او تر 3 ګړۍ وروسته د اور وژونکي بریالي شول چې دغه اور کابو کړي. په دې پیښه کې 10 نور کسان ټپیان شوي دي. تر اوسه د پیښې لامل نه دی په ډاګه شوی. اوس هم د هوا په اړه اټکلیز معلومات. لپاره خبرونه همدومره و علامه مرد.